اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قابل احترام سامعین و ناظرین، السلام علیکم و رحمت الله وبرکاته. فاز سلام نه برادران لکا ابل اوری زیبوی با وری کړی وا حاجی زهر حسین س هغه د کار نه بلو افراد او شپې سوال او وری او تچواله او هغه د کار کې تقریبا 35-40 لاکھ روپے فوری تاون د زهر جی شوه او خو لکه بهر حال زهره جی صدقومې 35-40 لاکھ روپۍ کاروبار روان کړی و. دا یادیسه خپلې نوې غریب قرضې مغزیه کړي وي، قرضداریا و. بله خبره دا دی چې زهره جی غریب بیمار دی، علاج یا سټار دی او علاج دا کوي، غریب سه څه داسې خاص ذریعه نشته دی. نو موږ څو مرګلو دا مشوره کړي وه، بهر حال موږ له سیارې د برادرانو ته به دا پیغام ورسوو څوره برادران دي ټول کاپ شتاوزان کاپ نه څوره بس پران دي بیا مو چوک چوک څه دا ریډیو کسی په کار دی مو ټول زیر جی سره مرسته وکړو څه د دکان یا به حال شي، کاروبار یا به حال شي، او د زیر جی کوم دکان سره په کار دی دا کاروبار ته دوباره به حال کو. بل خبره دا دی برادرانو څه کسه دا یو واقعیا نه و. دینه مخ کې محمد کربلی د فیدا فیټوري ورور هغه د کانتې ور واچول، هغه ډېر لوی تاوان وشولو. بیا هغه نه بعد کې ایمان انګیهاني والا مرتضا کربلی د کانتې ور واچولو، او بیا کسې دا دریام کې زهیر جی دکان دیتې ور واچولو. اکثر ډېرو خلکو خو کې غنی وسوي، غنو ته شپې ورونه واچول، لرګیو کروایو ته غریبانو به شپې درې بجې دوې بجې به پاڅې غره ته به لاړه څه بیا ورای راوړې، غنی لرګي څه بهر کېښلې. ډېرو خارو غریبانو شلوزان کې لرګي غنی یا وسول. افسوس دی، بس موږ څه وایو نو څه. مسلمان خو هغه وي چې هغه نه بل مسلمان محفوظ وي، هغه زه او جواری خو نه بل مسلمان ته تکلیف نه وي. او مؤمن سړی هغه وي، مؤمن اختیا وي چې هغه هغه مؤمن واجي نه بل مؤمن جان و مال امن کی وي. خو به هر حال افسوس دی، داسې خلکو مان نیسه دوی بزانته مؤمنان ای مسلمان به ای، او بیا شپې خلکو لرګیو ته غنو ته دکانو ته ورونه چوه. افسوس دی، داسې مؤمنان مان نیسه دوی بیا ځان ته مؤمنان نه یا مسلمانان نه ای دینی مو نه پیگو سایا دوی څنګه مؤمنان دی او څنګه مسلمانان دی. خو به هر حال لکه زمینداره او که والدین یاد و برادرانو فکار دی چې یو بچه چې کله به هر شپې اوزی د والدین بزرگواران فکار دی نه پختنه کی چې بچه ته چی ته چی یا چی ته روان یا د شپې دوی بجی وی بجی یا بره بجی تر نوازی تر چه کوی. افسوس دی والدینو نه یاد دوی د خپل الوه دوره پختنه نه کوي چې شپې بره بجی یک بجی ته وزی آیا څه کوي څه نه کوي. اکثر برادرانو کسه ماحول دغه نه ډېر خراب شو، څه والدین الوت غم کوي نه نشو ته ماشو نیو سعادت شي. اکثر دا کارونه د دیو چې دا ډېر خراب شي، څه والدین د زمانو غم نه کوي، بس په نشو ته ماشو عادت شي. او بیا پیسې وسوي نه خامه خواب هغه بیا ته بنا وز بلا خدا داسې ما وکی. خو به هر حال اکثر بیا داسې کیږي څه یا نشي کی یو سره څه پناشي عادت شي، هغه سکل نشي پیسې نشته دی خامه خواب هغه بیا زنا کارونه بکوي. خو به هر حال زنا خبرې بنه کوي. خو به هر حال برادرانو فیلم دا و چې والدینو ته په کار دی چې د الوت لږ غم کوي، لږ کنټرول ونیول کوي، تربیات یې وکړي. الوت راوړل ضروري نه دی، واجب راوړل نه دی. د الوت الوت تربیات کول واجب دی. فکر دی چې اکثر کسه علما دي خبرې دي ډېر تکرارونه کوي چې یاره والدینو زمانو باندې حق دی، والدینو زمانو باندې الوت باندې حق دی. زه بالکل منم دي کې مو څه کار نشته، څه والدینو الوت باندې حقوق شته دي. خو لکه څنګه والدینو الوت باندې حقوق دي، همداسې د الوت حقوق والدینو باندې شته دي. هغه کې یو حقوق دی، هره څه الوت په کار کې تربیت والدینو کې. خو به هر حال برادرانو په کار دي چې زهره جی سره مو خبر فر تعامل وکړو. چوک چوک سی بودا ویڈیو کسی سورا واسوی چو انشاءاللہ مشاید بایی با دی ویڈیو کی اغا زیر جی غویل کمی کانتو نمبر دی اغا باو کی وچوی انشاءاللہ اغا زیر جی و محمد وی کمی کانتو نمبری بیا غوینی بیا تاسی چو سورا واس کی گی خبرپور واسوا کوی خبرپور کوشش واکوی چو دا دکانی دوباره به حال شی. دو اگوی هم کریم و مهربان پروردگار نکریم خدای عظیم خدای دا حسین مظلوم لحتیره کوم مینانو چې دغه ویډیو کې بودا ویډیو کسی یا مرسته کوي، خدای غوي توفیقات خیر کې اضافه وکي. وزیر جی مشکلات خو آسان کې فرارګار مو ته توفیق راکي چې زهیر جی سم مدد وکو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین، والسلام علیکم و رحمت الله وبرکاته.